जिस जात का पुरान, जिस जात का पुरान में नबी जिक्र जली है, वो मेरा नबी, मेरा नबी, मेरा नबी है। اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جل من اول السلام علیکم جس تاسو قربان یم سبحان تاسو ګور چمکنی ٹی وی پروگرام دی چمکنی ٹی وی روزے دار بچے سیزن 3 او نن نه کوم ملما چې دی هغه د ستعرف محتاج نه دوی د تنظیم چمکنی روان دی مشر دی او زماره پر ډیر محترم دی جناب فضل من الله بھائی السلام علیکم جی او چې کوم ماشوم سره دی د نومبه مو دی ته پوښتنه بیٹا السلام علیکم وعلیکم السلام بیٹا نوم دی سری محمد عباس درته سم کی سبق وی 4 کی او نن دې سم ورځ اخیرا نن می دریم دریم ورځ حدار ته و چې په مونږ ته بل قرآن پاک آیات وی نات وی او سم مو سره دا کې شي کې نات ها بسم الله وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے وہ جس کے لیے محفل کونین سجی ہے فردوس بری جس کے وسیلے سے بنی ہے وہ ہاشم ماں کی وہ ہاشم ماں کی مدنی یل عربی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے اللہ کا فرمان علم نشرح لک صدرک منسوب ہے جی سے ورفعنا لک ذکرک اللہ کا فرمان علم نشرح لک صدرک منسوب ہے جی سے ورفعنا لک ذکرک جس ذات کا پروان جس ذات کا پروان میں نبی ذکر جلی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی ہے احمد احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسول ہے مخدوم مربی ہے وہی والی کل ہے احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسل ہے مخدوم مربی ہے وہی والی کل ہے ان پر ہی نظر ان پر ہی نظر سارے زمانے کی لگی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی ہے جزاک اللہ ماشاء اللہ ڈیر خوند کو جی شکریہ سر سر د ماشوم د قصنا ته مې روزم نن سبا ورو کړی تاسو زبردست جی ماشوم نظر ولا بستا چی تاسو د پروګرام حوالی سره چمکنی ټي وی باندې ګورو د ماشومان نو ما خو څه په دې خیال چې دا د ار نات ریل ولکه د په کوم انداز چې دا ناتو ویلو او په کوم شوق باندې زما جی اومدغه وینا دا چې دا دین چې دا اومدغه سي مونږ ته د حضور صلی الله علیه وسلم نه صحابه کرام او تابعین او تبع تابعین او د مور پلار په توسط باندې را لکه زه جمعه ته رستو تلم سکول ما رستو چې ته استاد ما رستو کتلې دی خو لکه د مونځ تروجې دا قسمه آداب د دې قسمه عبادتونو ترویج چې دی د مور پلار لخنه په کور کې کیږي او ډېر خوش نصیب یې مور پلار سپیشلی چې هغه ماشومان له دې شي هرانکه په دې ماشوم باندې روژه فرض نه ده او دا چې تاسو پروګرامونه ښایي دا ټول دا صرف د شوق خبرې دي د دې سره د دې ماشومان ټریننګ کیږي خو لکه بیا د دین هم چې کوم زوري خبرې دي هغه زه دا وایم خاص کر کې ځوانانو ته نو دا خو
د ثوابونو میاشته دا خو هغه میاشته چې لکه په دې کې یو شپه چې دی داسې راځي چې هغه د 1000 میاشتو نه بهتر یو په دې کې خو هغه چې خلوی د ثوابونو لوټ سیل لی په معمولی په یو سجده سونه دغه میلاویږي په نفل په په فرض موز او هر یو سیز ملټیپلای بای 70,000 لکه مطلب دا یو ډېر ګولډن اپرچونیټی ده مور پلار لپاره ماشومان لپاره زه خو داسې ماشومان ته چې ګورم نو ډېر خوشحالیږم او زه یم د دې شاته د مور پلار ډیل وی لاس دی او بیا په بل سایډ باندې لکه تلخ حقیقت هم دی زه چې اکثره د ځوانانو ګورم موبایلونه نیولي او دوی روزه څه قیمتي ټایم پاس کوي او ټایم پاس کول لپاره دوی سره بیا د پښمنی پوری دي څوک پکې ګیمونه کوي څوک زما ټولو ماشومان ته ځوانان ته مشران ته هم دا سوال جواب دی چې دې میاشتې نه فایده اوچه ټول غواړي او دا لکه اپرچونیټي ده بس په دې میاشت کې هم یو سړی ځان چې دې میاشت کې هم یو سړی ځان ونه بخي نو مطلب دی هغه لپاره بیا او باقي چې دی نو د مور پلار سره مینه د هغوی قدر د هغوی چې دی نو خبره منستل لکه دا یو ډېر لوی عظیم دغه دی نیکیم ده او دې سره معاشي ودرېږي دا ماشومان چې لکه اوس ځینه په دې ټرین شي او چې د دوی بورډ پلار کور کې ښه وي دوی ته ښه ښه د اخلاقیاتو درس ورکوي د دروغو نه د دوکې نه او د داسې قسمه لالیچونو نه ساتي نو الله به وکړي چې زموږ دا کلی ورپسې دا ملک او خاص کر دې زموږ په دې ملک باندې الله تعالی خپل خصوصي فضل وکرم وکړي چې دا کوم حالات روان دي او خدای پاک دې زموږ ملک ته یو ښایسته لاره ورکړي د ترقۍ لاره ورکړي چې سره زموږ د ټولو پکې او بس دا یو مختصر میسج دی نتنګ ټو سی مچ ثانک یو سر ډیر مهرباني الله عزت توکا مینوالو دا زموږ نننې پروګرام از د جناب زموږ لپاره ډیر شکریا دا کوم چې هغه تشریف راوړل دي پروګرام ډیر ښکلا ورکا په کچري تاسو او ماشوم روزنې ولي نو پلان نه وکړ شوی نمبر باندې موږ سره تاسو رابطه کول شي موږ تاسو د ماشوم حوصله ځای لپاره په دې خبرته سنځو دا لا پامن